اب ارمان پورا نہ شو بس ظالم راغ اوے والو وے والو ویٹ کول بس اخر دا کما گنا کم قانون دے سش ویلر سی وڑی دا موبائل راوت ہے اولا ودے ہر سی تی وڑی پکار جو سی مول ریزلٹ را کڑے وے چ دمرا موبائل من گھر 150 بوتنا من گر گڑی اے دا کپڑو واندی وی دا لاسنا مسنم ٹچ فنگر وے بیٹا چ وی موبائل واندی کپڑو اے بالکل جدید ٹیکنالوجی استا سے ٹیکنالوجی استا چ چرتا دا سے کاسو دا سے کاروشی نو اے خکڑے نی وچ یہ گوئی را ہوتی وی یا گنہگار انسان نہ ہوتی وی منتا والا کا مسلمان گئی لگا تھا جب تارو نہ تھی گٹکڑی جب کے والا چاکوان منڈلی کاکو نہ پیٹرول مات کڑی پسر کے والا ٹانکی چاکوان لگا پیندوانا کے چاکو منڈے آخر سب تمہارا ظلم کڑے ہو تصویران دیا زخمی اللہ تو والے شرا تو یہ موازنہ نہیں تھا بہت اچھا کی کنٹرول نہ بے خردا بے بالکل ازناور یم ولا کہ جگہ ازید سیم جگہ پغٹ ازناور کہ ملا کا داسی اخری لگا دو کھڑل ہے پکی یری گی بالکل زندگی خوند را سارا خوند نہ رکھے چیزیں چی سارا بول شوی نو ایدہ چنگا دا پختانہ سر ہر وقت ظلم کی گی مور دا پا دنیا کی زیو دا غزیو دا غندش پیل دا تیرا کری ہے خواہ خبر شیش پی ولد بجی دولد بجی دا ایغوینی دی دا سی دا پا خبر جسی کی دویم کیس تا چیسی کی گی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ د اعلی چې بخون کې مهربان دی نن یو زل بیا موږ دا کیمرا دا مایک پدا سی داړ پدا سی تکلیف باندې کولاویږي چې کینو کا ز خبر میم زړه نغوړي ډیر به درد سره ډیر ظلم شوای ډیر تکلیف سره دا مشوم قتل شوای چا قتل کړو څنګه قتل شو هغه ولې چې هغه ورونه مسره ولړ دی گاون ټول دوی موریز یو خو کینو کا جګه مشوم تصویر ماول د ماته واتس اپ باندې راغی چې ډیر خپا کړم ډیر به سورا کړم ځکه چې لسم کې سبق وی اول اسو کالو ماشوم دے نو دغه ماشوم چاله څه تکلیف ور کړی وی چې به داسې والا چې والد سیب نو دا ټوله خبره اور ما په خلم نه راځي ما زړم نه غوړي چې زړه خبره وکم زړم جړه نه خفغان نه ډاک ته خداغه والد سیب داغه مشر ورو دا کلی ټول خلک په لاړ دی انصاف غوړي حکومت نه اپیل دی ای سی نه ډی سی نه دا ټوله نه د مطالبه او چیرې مونږ ته انصاف ملاو شي خو یو خبره دلته وکم چې اکثر مونږ داسې پروګرامونو لاړ شو بیا انصاف خو ملاو شي بیا مخ کې کروي ځکه عدالت کې عدالت بیا مخ کې کروي نه کیږي څل نه کیږي چې مونږ یو غریب یو یو واس نه راسي عدالتونو کې مونږ هغه خرچا غ منډې تلې مونږ نشو والی هغه زوره وري خرچاو کې بیا راوځي کال دوه بعد بیا بری شي بس سره سترګې را تا ګرځي خو دغه ماشوم ګنات سی وی یا یو کړی چې وی دومره ظلم چې دس ری وکړو به درد یې قتل کړو بیا دا ماشوم کم اس کم چې را دسی والا چې را سوچ خبرو فکر نم وته هغه دس ری چې کم ظلم کړای هغه ظالمان هغه جاهل او دا پروگرام ګوري نو ظالم او جاهل ته دومره ظلم دومره زیاتای څوک دې ځان اور سم نه کې یو چرګ جي څوک لالې می کینو کا چې بس سترګې ته پټ کې لالې کې مخ او چرګم نشو لالې وې ته بیا انسان را نسی پچھړوي واخې پچوګان یو واخې دومره ظلم دومره زیاتای وسرا کوي دا خو اگر کاپیرانم نہ کہی بیا تا داسې مسلمان بچی سره کړای دا ګولالی ماشوم بچی سره کړای چې ګل گزارم چوک پینې کې او ته په چړو گزار نه کړی چې تم مزه والے چې سره خبرې کوم سره اوس کا غم دی زوره ور دی په غم کې برابر شریک یو ان شاء الله انصاف ته ملاویږي موږ حکومت دا خیبر پختونخوا پولیس نه بیا موږ چې کم دی جام پولیس تی منلی پولیس تی انشاءاللہ تا تو انسان ملوی گی دا ظالم دا ظلمانو گیری گی و تا تو پپخو کے انشاءاللہ دا غو دا ظلم دا زیادہ تا تا مخامخ گئی دا واقعہ دا کیسا مخیلہ چنگ راغلا و چنگ وشوا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا واقعہ دا سی وشوا چش پہ دا مصر روٹی ہو خوڑا درے وڑا بچی ٹھول منگ پہ شیری کے روٹی ہو شیروٹی مو خوڑا بس دیکھ لس بجے شوی دے بس موت یہ یو بچے میں لاڑو بل کوٹھے لاڑو دا بلم لاڑو یا یو لمے وعدہ کرے دوام دا سی دا دوڑا جوڑا چم لاستر بس ورغل موچی زا لاڑو کوٹھے لبن نوتے ہی مونگ اگر اکڑو جیر کور کے خو بس رانے نوتی ٹول
ورم بند شي او بس هر څه بند شول نو کور کې نه نه زړه مطمئن نو بس سملاسته مو ده شوم چې دې کې څه بیره وجد شوم د ما د ضرور یو ماشومه لور د غم اتیمانی دی ما سری دی هغه تله مل پیکلا شودوله هغه چې شودوله په چوله کې کوزیده ای جلا بو راشه او دلته چې سړی وجلې چې زه را منډه مې کړه را خوښ شوم چې زه دلته راغلم چو مې کتل ما چې دا سړی دا حکومت بس کوي و دې سره به کومه ټوکه کوي او دا به څه کېږي ته خو پله پریشانۍ کې راغلم کور مخې ته پروت کور مخې ته پروت و دلته ما کور دی هغې سره ټول پېژندګلونه وتی و پېژندګلونه څه کې چې چړې پکې منډلي دي په ژبه کې په سر کې ولې ټکونه کړي دي دومره ظلم والله که په هغه کې هم کېږي چې هغه کاپر وي او هغه ډېر بوزدله کام وي دغه ماشوم څه ظلم کړی کاکا داسې کمران بچی څه ظلم دا بس سبق لتلو راتلو بس هیڅ قسم ظلم هیڅ قسم شی ما د بچی داسې نه مونږ کړی نه هغه کړی په دا کلي کې دی مونږ تشپیش وکړي چېرې دا څنګه خلک دي دا بے گناہ دیر خراب دمرہ ظلم والا کا پا جہان کیم شوئے دے لگا ماس رہو شو تو مخ کے چا لانجے چا گونجے دا سی نمی لانجاش دا نمی دجمنیش تا نمی یو کس من پرابلم میں نشتا بے خی بے با دے ماس رہ ظلم ہو شو بے خی کنٹرول نا بے خردا بے بیل کول از ناور یم والا کا کئی جاگا از ایتا سی ہم جاگا پا غٹو زناورو کئی دے ملا کا دا سی اخری لگا دو خوڑا لے سمرا چگے سمرا پر یادون دمرا کو کی ہوتا سی که خیدو منا چی ٹول اشبا دے منا تیرا کڑی دا پا یخنے کے آخر دا خود ظالمہ دست کڑی ہو تا سرے سی شے کڑے ہو دمرا ظلم کو والا کا مسلمان کئی لگا تا جب ایک تارو نا دیتی گٹ کری جب اکیدے والا چاکوان منڈلی غاکو نا دیتی پی ٹول مات کری پس سر کدے والا ٹانکی چاکوان لگا پی اندوانا کی چاکو منڈے آخر دت سب دمرا ظلم کڑے ہو داو کا پیرانم نکی داو والا کا یہود ہم دا سی کئی لگا داو کڑو بیا کمران بچی اچھا سر سو زیادہ ہی کئی اس کس ما دل تا دمرا پکی چاڑے منڈا تا پکی چاکوگان منڈا و جب انتے کٹ کڑی و غاکو آر چین دینا نا بیچ چین بس کروائی نکی دا دا سترګې دا پوزا او دا خوله او مړه هر څه یې پرې مات کړي کتونه وته وو کتونه بالکل د مور نه یې مخکې وو د پلار نه یې مخکې وو د غونډ خاندان نه یې مخکې وو ما درې ګنټې په حجره کې پروت وو ما چې یاره مې وړی څوکې پېژني نه بس پرېږده چې پروت وي دومره خراب خبر شو چې یاره ما بچای کمران دا خو دلته پروت وو کنه ما په ور کې جو مې کتو ما بچای ما بل روح بچای دی دا د نامه دا هغه راغی چې دا کامران دی یا مو کور کې نشته بس زړه مې ډېر خپه شو چې یا ربا مونږ خو والله که دومره ظلم کړی دومره هغه کې هم دومره نه کېږي په یهودو په کاپرو کې لکه ما سره وشو اولاد دی زړه الواد مې وو بچی مې وو دومره مې راستر کړو لکه توتی غوندې ما په پنجره کې ګیر کړی وو او هغه ما سبق پہ ویلو تعلیم میں پہ ویلو آگا زب اخبال ٹک سیٹ دے اور ہم دا بچے میں ٹک سیٹ دے اور دے واقعا ما ساتھ لو پا تنخواہ با میں مر کا بولا پیل با میں مر کا بولو انہوں نے ویچے کمران بچے غٹ شی ما سایا و جوڑ شی چھ دا ما سایا و جوڑ شی دا ما ترتیب جوڑ شی چھ دیو انا ما جوڑا کی چھ دا سی یو بچے ہو دا پلانی زوے دمرا دمرا ترتی ہو گڑا زه خو ډېر بس داسې شوم چې والله چې نه پوهېږم چې زه څه وکړم مسلمان داسې کوم والله که یو مسلمان هم کوي څوک راغلی وو ای سی ڈی سی ای سی هم راغلی وو ای ایس پی صاحب هم راغلی وو ایس ایچ او صاحب هم راغلی وو ډېره شکریا یې زه ادا کوم چې ما سره دومره منډې ووهلې دومره ترډې ووهلې و انشاءالله نورې به ما زه دا ویم چې ماله دې بس غور وکړي په دا کیس باندې زر ته زره ماته انصاف میلاو شي او بس دیتا ما مخا ما ایس واس نشتا نه بچا گوتی که خویشم نمی چوک لیدلی نمی چوک شکر چه آواد دوا ہو نشتا؟ ای چه پا ما آواد دوا نشتا ای او کسم نه روپو نه پیسو نه لانجی نه چاسره می بد خبر کردی نمی چوک والی کامران بچه ایسا نشه چار سری گار یا بد امالو سلا دا سیلو پران سلا یو کسم هم نخبر مرګری وو بس داسې مرګری سره په کې ناستو دلته کمر دی په هغه به ناستو چې ماښام ځان به وشو جمعت له به لاړو جمع به یې وکړه کور له به راوخات بس دا ډیوټي وه ده
او بس کور لپس شپ ظالم راغ او ظالم رانا داس زناور راغل چې والله کا پنسانانو کین داس غشت لک زناور نام والله زناور یم والله کا داس یو کی لک دې ما سره وکړ اخر کامران کم یو داس ای اغه ته جړای خپکه چې اوس مخه ته توداری څه شي نه وخت په اخیری ورځ او شپو کې یا کم داس الفاظ اغه ته مخه ته رسی چې ته خپکه ته جړای اغه داس بچی نشتا داسې بچی نشتا چې د ما د هر وخت چابو زه به سم ته بیلا او زه به تعالی مزدوری کوم داسې به کوم داسې ابو ارمان پورا نشو ابو ارمان پورا نشو بس ظالم راغی وی والو وی والو وی ټکولو بس اخیر دا کومه ګناه کوم قانون دې څه شي چرته لړ شو او بس ډیره مهرباني شکریا الله دې رحم وکي والد صاحب زړه ټوټي وی ارمان وو کامران چې ابو زو سم دوبیلا زو تعالی مزدوری کوم زو تا ان شاء الله خوره تکلیف نه ور کوم خدای کامران دې ابو یې ارمان خور سره خور شو لړو انصاف غواړي ان شاء الله موږ دغه مشرانو نه دغه واکدارانو نه امید شته رب نه دغه نه بیا چې انصاف ملاویږي کامران والد صاحب ته دغه لا انصاف ور کوي ځکه چې انصاف مونږ بار بار چغې و پروګرامونه کو لری لری زین لړو خو پښتون سار ځای کې ظلم کیږي پښتون سار ځای کې زیاتی کیږي چلا چې پښتون یو هو غریب دی یو بې زبان دی چلا ضرر چلا تکلیف نه ور کوي خو بیا انصاف ما خو دوی چې انصاف ډېر کم دی مونږ په دا معاشره کې په دا وطن کې کی پی کی پولیس منلی پولیس دی هغه خپله منډه تر لوخی سار ته ورسې ظالم گرفتار شي رای والی تورو جیل تمبو ته ورګي خو بیا مخکې بس کروي نه کیږي خرونه یې مه لاړ دي ټول په خپا درد کې غم کې شریک دي جاړه او ویرونه پر یادونه یې نو دغه سره هم خبرې کوو چې یاره کامران بچی په کوم ځای کې وجل شوی او هغه ځای لا هم څو چې کوم ځای کې مړ کړی وو قبر لو یې هم څو دوه سره هم خبرې کوو